سلام وخت مو په خیر. بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. د اکسل پروګرام اتم درس دی او زموږ موضوع را رسېدلې ده تر فارمټ از ټیبل او سیل سټایلز. دې موضوع باندې نن بحث کوو. کنډیشن فارمټینګ تېره موضوع وه چې موږ په څو ویډیوګانو کې دا موضوع تشریح کړله. ډېره مهمه اړینه او په زړه پورې هم وه. انشاءالله چې تاسو به زده کړي وي. راځم د همدې سټایل په برخه کې نن موضوع د فارمټ از ټیبل او سیل سټایلز دی. دا دوه آپشنه همداسې به مخته ځو. فارمټ از ټیبل کله چې کلیک پې کوئ دلته موږ د جدول لپاره د ټیبل لپاره مختلف ډیزاینونه او سټایلونه لرو. رنګونه هم دي او نمونې دي او سټایلونه دي. دا چې کله تاسو یو لیست ولرئ کولی شئ د هغه لپاره یې وټاکئ. د مثال په ډول دلته زه یو جدول لرم. په دې جدول کې مې د زده کوونکو یو څه موضوعات دلته اډ کړي دي. نو دا په ساده شکل ما لیکلي. آی ډي نمبر دی، نوم دی، پروګرام د کوم ولایت او عمر یا څومره دوی څو کلن دي. دا ډېر ما په ساده شکل لیکلی دي. خو که غوښتل مو چې تاسو خپل دغه لیست ته یو ډیزاین ورکړئ، دا د جدول په شکل یې کړئ او اکسل ته هم د جدول په شکل معرفي کړئ، نو تاسو کولی شئ د دې آپشن په مرسته دا هم رنګ او ډیزاین له دې ځینه ورکئ او له دغو نه کار واخلئ. نو دا څنګه کېږي؟ دا چې کله تاسو باید همدغه ساحه یا کوم جدول لرئ دا به سلیکټ کړئ، انتخاب به یې کوئ او بیا به راشئ له دې برخې نه د خپلې خوښې کوم سټایل چې غواړئ په هغه به کلیک وکړئ. چې دا کلیک کوئ تاسو نه دا پوښتنه کوي، دا یو مسیج درکوي. مسیج هم دا دی چې که تاسو دا ډیزاین ورکوئ نو دا کریټ ټیبل کېږي، یعنې دا ټیبل ترې جوړېږي، جدول ترې جوړېږي. او لاندې یو آپشن ورکوي مای ټیبل هز هیډرز. دا معنا چې ستا ټیبل عنوانونه لري. عنوانونه څه شی دي؟ عنوانونه آی ډي، نوم، پروګرام، ولایت، عمر، دا څه شی دي؟ دا عنوانونه دي په دې جدول کې چې دې ته هیډرز وایي. نو که چیرې ستا دغه لیست عنوانونه نه درلودل بیا به تاسو دا آپشن لرې کړئ. اوکې به ورته ووایي، خپله به د جدول دغه آپشن جدول ورکوي، عنوان ورکوي. او که چیرې تاسو بیا عنوان درلوده، لکه اوس چې زه عنوان لرم، بیا به تاسو دا آپشن فعاله کړئ. دا به فعاله وساتئ او دې ته به اوکې ووایئ. چې کله اوکې ورته وایي ستاسو دا دغه کوم لیست چې دی دا په یو ډیزاین باندې اوړي، یو رنګ ځان ته اخلي. او وروسته له دې که تاسو غوښتل د دې رنګ او ډیزاین تبدیل کړئ، بیا به تاسو د همدغه فارمټ از ټیبل په د هر ډیزاین باندې چې کلیک کوئ اتومات هماغه ډیزاین ځان ته غوره کوي او ضرورت هم نشته دی چې تاسو ټوله ساحه سلیکټ کړئ. مثال زه فقط په همدغه یوه خانه کې کلیک کوم، خو کله چې راشم له دې ځای نه ډیزاین یا سټایل یې تغییر کړم مکمل د ټول جدول دغه سټایل تغییرېږي. دا اوس جدول ته واوښته، ټیبل ته واوښته. یو څه آپشن له ځانه سره لري چې بیا تاسو کولی شئ هغه ډېر ساده استفاده کړئ. د مثال په ډول که د هر عنوان سره وګورئ یو سپین بټن پیدا شوی دی چې دې ته فلټر بټن وایي. کولی شئ دغه برخه تاسو فلټر کړئ چې د فلټر موضوع یو بېله موضوع ده. انشاءالله هغه په یو ورځ درس کې وایو، هغه مخې ته راتلونکی دی. دلته که تاسو فکر شي سورټ ان فلټر بیخي یو بېله موضوع لرو چې بیا دا موږ راتلونکي درسو کې وایو. خو دا د جدول دا یو بله ځانګړنه هم ده چې موږ ته بعضې آپشنونه راکوي، کولی شو ترې ګټه واخلو، لکه د فلټر آپشن. او همداسې موږ چې راشو دلته د ټیبل ډیزاین په نامه یو ټب فعاله شوی دی، یو بیل ځان ته آپشنونه لري چې دا بیا یو بیل درس لرو، بیله موضوع ده چې مکمل بیا په دې باندې بحث کوو. خو اوس دا د فارمټ از ټیبل موضوع شوله چې تاسو هغه کوم لیست چې لرئ، کومه ساحه لرئ، هغه ته یو ډیزاین ورکوئ، یو رنګ وټاکئ او په دې شکل. دا هم مختلف ډیزاینونه دي. که بیا تاسو غوښتل چې خپله یو ډیزاین جوړ کړئ، دو ډیزاینونه مو نه خوښېږي، بیا به تاسو لاندې راشئ نیو ټیبل سټایل، دلته به کلیک وکړئ، هول ټیبل به انتخاب کړئ، بیا به راشئ فارمټ برخې ته. په دې ځای کې نو کوم فونټ غواړئ ورته انتخاب کړئ، بولډ ایټالیک وي، کوم ډبل والی څومره وي، ایټالیک وي، چې مخکې موضوع مو تشریح کړې ده. آیا جدول د بارډر ولري؟ هو بارډر ولري. مثال په ډول دا ډول خط ولري او بارډر هم تنه بهرنی چوکاټ وي او که انساید یا داخلي چوکاټونه هم وي. رنګ ورکوئ، راځئ د فیل برخې ته، کوم رنګ ورکوئ، کوم ډول ډیزاین ورکوئ دا به انتخاب کوئ. حتی پټرن کلر ته به راشئ، پټرن کولی شئ ورکوئ. پټرن څه شی دی؟ دغه ډول خطونه او دا ډول یو بیکګراوند کولی شئ دغه جدول ته ورکوئ. دا کار مو چې خلاص کړئ کې اوکې به ورته وایي. دا جدول ثبتېږي د ټیبل سټایل په نامه. کولی شئ نوم ورکړئ، مثلا زه د 2025 په نامه دته نوم ورکوم، دې ته به اوکې ووایي. اوس که غواړئ چې خپل ډیزاین په دې لیست باندې اپلای کړي نو ور به شئ فارمټ از ټیبل ته، دغه لومړنی کوم سټایل چې دی دا 2025 په نامه خپله جوړ کړی دی. نو په دې به کلیک وکړئ، اتومات به ستاسو دغه لیست دغه ساحه همغه سټایل ته واوړي کوم چې موږ په خپله خوښه جوړ کړی.
او که بیا مو نه غوښته بیا تاسو په همدې کسټم سټایل چې جوړ کړی مو دی په دې به ښی کلیک وکړئ دلته د ډیلیټ برخه لرو په ډیلیټ کلیک کوئ اوکې ورته وایي نور د دې برخې نه هغه جدول ډیلیټیږي او بیا ترې کار نشئ اخیستلی دا موضوع شوله او که بیرته غواړئ چې دا له دې حالت نه وباسئ یعنی دغه ټیبل له حالت نه وباسئ د ډیزاین له برخې نه وباسئ دا بیا مونږ هم اپشن لرو دلته د کلیر په برخه کې زه راځم کلیر فارمټس د دغه فارمټ رنګ او ډیزاین ټول بیرته پاکوم او د ټیبل ډیزاین له لارې د کنورټ رینج اپشن په مرسته دا بیرته زه د ټیبل له حالت نه وباسم یعنی اوس بیرته خپل لومړني حالت ته راوګرځېدو څنګه بیا سیل سټایل لرو سیل سټایل د فارمټ از ټیبل ته تقریبا ورته دی یعنی همداسې یو برخې ته ډیزاین او سټایل ورکوي چې کلیک وکړئ دلته ډېر نمونې سټایلونه لرو خو د فارمټ از ټیبل څخه فرق دا دی چې په سیل سټایل کې تاسو یو ساحه محدوده ساحه سلیکټوئ د مثال په ډول زه غواړم چې د آی ډي برخې ته تنها رنګ او ډیزاین ورکړم نور نه نو بیا تاسو د سیل سټایل نه دا کار کوئ راځئ په هر رنګ دغه رنګونه دي په هر رنګ کې بیا د فیصدۍ کچه ده چې مثال په دغه نارنجي رنګ کې که وګورئ 60% 40 شپېته او یا هم 100% دې کې به تاسو رنګ خوښ کړئ فقط هغه برخه سټایل یا رنګ اخلي چې تاسو سلیکټ کړی و خو په فارمټ از ټیبل کې بیا داسې موضوع نه وه په دې کې مکمل هغه لیست ډیزاین ورکول کېږي خو په سیل سټایل کې بیا ستاسو په خپل خوښه ساحه انتخابوئ او راځئ د سیل سټایل له برخې نه په خپله خوښه او په هر رنګ چې ټاکئ کولی شئ رنګ او ډیزاین ورکړئ په دې ډول چې زه تاسو ته یې کاروم نو دا د فارمټ از ټیبل او دا هم د سیل سټایل موضوع وي ډېر ساده اسانه چې تاسو څنګه په اکسل کې خپل لیست ته جدول ته ښکلي ډیزاینونه او رنګونه وټاکئ نو د نن ورځې لپاره همدومره درس کفایت کې انشاءالله بیا نور درسونه به په راتلونکي ویډیو کې تاسو ته وایو ستاسو څخه مو هیله دا ده چې ویډیو تر پایه درسره وګورئ او خپل نظریات خپلې پوښتنې کولی شئ موږ سره په کومنټ کې شریک کړئ انشاءالله موږ په مناسب فرصت کې ستاسو هر کومنټ او هرې پوښتنې ته ځواب ورکوو